السلام عليكم. الإمامة خان چې د ان 22 نه سابقه ام ان ای دی، هغه و پیرې ضمانت وشو او په اتمه پیرې پرون بیا گرفتار کو. 16 ام پی ای او 3 ام پی ای څه شی دی؟ 16 ام پی ای یو داسې ډنډه ده د انتظامیه سره چې کم دا وایي چې څوک داسې تقریر وکړي، داسې مواد شیر کی چې د کم نه د عوام د اوکساولو خطره وي، نو هغه هغه سړی بند کی په جیل کې د یو میاشت نه والله د شپږو میاشتو پورې بندولی شي، او په دې کې چې بیا ثابت شي نو درې کاله پورې قید دی. دا اکثر په دې شیا سنی محرمو په دې کې په دې مختلف عالمانو باندې لګی چې په دې علاقه ته بند دی، په دې بند دی، دې بند کې، ځکه چې هغوی د یو بل خلاف تقریرونه وکړي او عوام کې اشتعال راشي. 3 ایم پی او کې دا ده چې تا ته دا انتظامیې ته داسې پته ولګي چې دا سړی بهري، نو دې نه امن و امان خطره جوړېدی شي، نو په هغې کې بند کړي. اوس علی محمد خان وکیل دی، انجینیر دی، ډیر شریف سړی دی، دوه پیرې ایم این اے پاتې شو او هغه ډیر په دیمه لهجې کې دی، خو هغه ګناه څه ده چې هغه په اسمبلی کې آخري تقریر کم کړی و، هغې نه هغه هیرو جوړ شوی دی، او اوس حکومت دا کوي انتقامی کاروائی چې امات کی او د پی ٹی آئی نے لر کی، د عمران خان د حمایت نے محروم کی، دغه وجہ باندې هغه خلاف انتقامی کاروائی نه کیږي. دا کیسونه چې دی ټولو ته پته ده چې جالی کیسونه دي او ست ثابتیږي نه، خو صرف د تنګولو د پاره دي. په دې کیس کې په های کورټ په تیره فیصله کې لیکلي وو چې د 5 اگست پورې به دی په هیڅ کیس کې نه گرفتاروي، خو دلته د های کورټ څوک مني، دلته کې خو د ډنډې زور دی. او د دې درته یو بل په حلقه کې نقصان ویم، د ده په مقابله کې مولانا قاسم صاحب ډیر شریف النفس انسان دی، ډیر شریف النفس انسان دی، ډیر دیندار انسان دی، ډیر غټ دارالعلوم چلی زموږ شیرګړ کې، او د دلته کې ټول اختیار د ډنډې د غلام علي سره دی چې کم گورنر دی د جمعیت علما اسلام. د دوی دا خیال دی چې علی محمد به تنګ کو، نمو به په الیکشن کې وکړو، د دې الټا اثر به کیږي او ټول نه سیوا نقصان به قاسم صاحب ته، ځکه چې د خلکو د غوسې هغه اظهار به بیا د ووټ په شکل کې کیږي او بیا به علی محمد خان ګټي. نو انتقامی کاروایانو چرې په سیاست کې فایده نه ده کړې، الټه نقصان کړې. او دویمه خبره دا ده چې اوس خو ماشوم ماشوم د رژیم چینج نه پاس وکیل هم شو، جج هم شو، د آئین نه هم خبر شو، د قانون نه هم خبر شو، د جعلي مقدمو نه هم خبر شو. اغه له خو تاسو دومره شعور ماشومانو او غټو ځوانانو او ښځو ته میلاو شو چې هغه دې ټول شیزونو ته ډېر په غور ګوري، او دا زړه کې چې کم بړاس دی دا به د الیکشن په ورځ اوباسي او د حکومت او د جابره خلکو خلاف به د خپل غوسې اظهار کوي. نو څوکم چې د علی محمد خان سره دا زیاتې کوي، دا انډایرکت د قاسم صاحب سره زیاتې کوي، ځکه چې د دې غوسه به د قاسم صاحب سره، او قاسم صاحب غونته زبرګ سړی چې فیل شي مونږ پې ډېر خپه یو. خو داغه د پارټۍ مشر چې دی مولانا فضل رحمان صاحب، دې وخت کې د هغوی په سترګو پټې تړلې شوي دي او هغوی ته دا هر څه جایز ښکاري. نو کوي چې څومره پورې کولی شي خپل کوشش جاري ساتي. علی محمد خان او سلخه مضبوطه ده په جیل کې دی، او زما یقین دی چې هغه به چرې د عمران خان مرګستیا پرې نه دي. ستاسو څه خیال دی؟ کمنټ پہ لازمنو کې او سوچ پیو کې، په سوچ کې سګونا نشته.